बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय बायोलॉजी क्लास 12 बायोलॉजी दा बदी की मुंग यो टॉपिक को जागा जुमुंग सरा दे पेंक्रियास पेंक्रियास जुमुंग सरे ऑर्गन दे जुमुंग सरा दा पर डाइजेस्टिव सिस्टम की जरे खपल कार के दागे ने अलावा दाई यो ग्लैंड कार चरे हम जुमुंग सरा कई हो द ग्लैंड मुबारक मुंग वीडियो उस ग्लैंड जुमुंग सरा दा सी जागा एक्सोक्राइन ग्लैंड एक्सोक्राइन ग्लैंड मुंग दे तो वो ची आगा खपल सिक्रीशन कई सिक्रीशन जिकम से सिक्रेट के आगे वो डक्ट लगा रखे और खबर सीधे जिदे रसई ब्याज हम सर एंडोक्राइन मंगा वेरे एंडोक्राइन मंगा देते हुए उदास ग्लैंड या खबर सिक्रीशन कई हो खबर सिक्रीशन डायरेक्ट जिदे ब्लड लगा रखे दशन जो सर पेंक्रियास चिरे दा हम जो सर एक्सोक्राइन कार के बल जो सर एंडोक्राइन कार के और जिकर दा जो सर एक्सोक्राइन कार कई नुदा 95% कार द एक्सोक्राइन के मतलब दा जिदा खबर सिक्रीशन कई हो डक्ट तबलीगी ब्याज बच्चे कर दा एंडोक्राइन कार के नवा जो सर चिरे 5% है वो जैसन कार के दे स्ट्रक्चर संग जैसे के उन कल पेंक्रियास तो गुरु नो दा उन सरन दे की दिसी दे पानी पशान चे खकारी जुमन सरा जुमन सर कम स्टमक वगैरह दे गजे पद गज की दा जुमन सर जे मौजूद दे शात साइड ता नो कब कबर समंग दे पेंक्रियास तो गुरु नो दा बमु तदा से खकारी चे मंगा डीप स्टडी मुंदे को दे स्ट्रक्चर बमु तदा से खकारी टिशू दजिक बिक जुमन सर दा वाड़ वाड़ स्ट्रक्चर खकारी यो जुमन सर दा दी नो सो کدی ته مونږ وګورو د دین د یو سټرکچر چې دیم جدا کوو نو دا به مونږ ته جدي داسې ښکاري ټک شو چې دا سټرکچر چې زموږ سره کوم یو دی په پنکریاس کې دننه دا چې د کوم خلیونه جوړو هغه ته مونږ اکینار سیل وایو ټک شو واز دا اکینار سیل چې زموږ سره کوم یو دی نو دا سیکریشن زموږ سره کوي دا څنګه مو وي چې زموږ سره انډوکراین اگزوکراین هغه دا وایي چې خپل سیکریشن کوي یا به ډکت لري یا به ډایرکټ ډټ لري اکینار سیل زوم سره دا چې کې دا انزایم خارجي دا غنه علاوه زوم سره ټریپسین او کایمو ټریپسین چې دا زوم سره خارجي دا ټریپسین او کایمو ټریپسین چې دا په پروتین باندې کار کوي په پروتین باندې ډایجیشن کې ډېر هیلپ کوي ایمایلیز چې دا د کاربوهایډریټ لچ دې هیلپ ور کوي بیا زوم سره لایپیز دې لایپیز لیپیډز لیپیډز کوم ډایجیشن چې کله کېږي نو باقي چې دې هیلپ ور کوي وسنګي دا اکینار سیل مونږ راوالو مونږ وایو چې دا زوم سره یو سټرکچر دی نو دا چې کله خپل سیکریشن کوي نو دا به زموږ سره په دې پینکریاس کې موجود کم ډکټ چې دی نه هغه بدل کیږي نو د دې کم سیکریشن چې دی به دا زموږ سره لګي ولر اعتراضي چې هغه د موږ کامن بایل ډکټ وایي کامن بایل ډکټ ورته موږ ویلو وایو چې د پینکریاس د سیکریشن مهم به دي ذکر راځي ٹھیک ده او دا غیر علاوه د دې زموږ سره یو مین ډکټ راغلی چې هغه د موږ کامن بایل ډکټ وایي کامن بایل ډکټ د دې کې د پینکریاس لپاره د دې زموږ سره موجودي ګال بلیډر نو دا ګل بلډر وسې چل کې ګل بلډر ودا کار کوي چې لیور کله سیکریشن کوي نو دا هغه لیور از سیکریشن چې دا بدل دی راځي ګال بلډر ته او چې کله ګال بلډر ته راځي نو دا سیکریشن مهم زمو سره په دې مین کمټک چیرې نو دا زمو سره په دې کې راځي نو د دې جن د پنکریاس سیکریشن نه روان دي د دې جن ګال بلډر او د لیور سیکریشن نه روان دي نو ځکه موږ د دې دوايو کامن بایل ډکټ او د دې دوړو د سیکریشن چیرې نو دلته کې زمو سره د سمال انټسټاین کم حصہ چې دا کمی ته چې مونږ وایو ډیوډینم څه ته وایو ډیوډینم نو د دې ټولو د پنکریاس د ګالبلډر د لیور د سیکریشن چې نه دا زوم سره راشي کم چې دا زوم سره راځي ډیوډینم ته نو دې د مونږ وایو چې دا فنکشن سره د زوم سره اگزوکراین دی او وس دا کم سیلونه چې دي نو دا زوم سره دا کم سره کم ډک چې نو دا د هغه کم لاین سیل چې دي دا زوم سره دا غیري دا زوم سره یو آئن چې دی هغه به خارجي ټیک شو مونږ د بای کاربونیټ آئن چې دی هغه د مونږ وایو د بای کاربونیټ پتا چل کوي چې دلته کې زموږ سره کوم ډیوډی نوم چې دی د دې لږ چې کوم اسیډیټی دا چې شه دی اسیډیټی اسیډیټی چې دا هغه به زموږ سره ختمي نو دا زموږ سره اکینار سیل زو بیا زموږ سره اکینار سیل چې دی زموږ سره دا خارجي زموږ سره چې کوم د اکینار سیل کوم لاینینګ دی یا د ډکټ کم لاین چې دی نو زوم سره بای کاربونیټ آئن چې دی خایي نو زوم سره ډیوډی نم ترازی د لګو زوم سره د دې اسیډیټی جرا او ختمه د دې ګینارشن علاوه به دې زوم سره یو بل سټرکچر دی چې پای کې زوم سره یو درې قسم سیل زی او بل د قدرې قسم سیل سمون غوایو آیلټس اف لینګر هان سو دوی آیلټس اف لینګر هان دا خبره یاته دی دا مستاوس ته بوک کې جری راځي کلاس ټیم بیا موږ ګیندا او دا شان موږ اوس ډیسکس کوم له کلاس 12 بیولوژي دا آیلټس اف لینګر هان سیل زوم سره په پنکریاس کې موجود دي دا زوم سره درې قسم سیلونه دي یو زوم سره د الفا سیلز الفا سیل دا کار کوي چې دا زوم سره ګلوکاګون چې دی هغه سیکریټ کوي
بیټا سیل زوم سره ازوم سره انسولین جی دی هغه سیګریټ کوي دا غن علاوه زوم سره بل ډیلټا سیل دی دا ډیلټا سیل زوم سره دا کار کوي چې دا زوم سره سومیټو سټیدین چې دی هغه زوم سره څه کوي خارجي نو زوم سره دا ډیر قسمه سیل سو دی دا موږ آیلټ صاحب لنګر هانز وي نو موږ آیلټ صاحب لنګر هانز موږ وي او دا غن علاوه موږ جنار سیل زوی په پنکریاس کې دا د دې کم فنکشن چې موږ وي اوس دا چې زوم سره دی نو دا زوم سره اگزوکراین دی ځکه چې دا خپل سیکریشن څه کوي ډک ته چې دی ورکوي خو زوم سره الفا بیټا او ډیلټا سیل چې زوم سره کمی ودي نو داسې چل کوي د دې دا کم سیکریشن چې دی نو دا به زوم سره اینډوکراین ځکه چې دا خپل سیکریشن ډایرکټ چې دی بلډ لور کوي په دې کې کم سومیټو سټینین چې دی نو دا به داسې چل کوي چې نور هارمون کم کار چې دی نو هغه به زوم سره څه کوي هغه سټاپ کوي نو دا زوم سره دی اینډوکراین اگزوکراین فنکشن دی او دا زوم سره اینډوکراین فنکشن دی اوس موږ وایو چې زموږ سره کمپیوټر سیل دی کوم چې انسولین خارجي اوس انسولین څه چل کوي انسولین دا خبره یاد ساتي چې ریډیوس ګلوکوز لیول چې کله موږ خوراک وخورو باید زموږ سره ګلوکوز لیول چې دی په بلډ کې سیوا کیږي چې کله په بلډ کې سیوا کیږي نو موږ ته مرض لګي چې هغه ته موږ په پښتو کې شوګر وایو ډایبټیس چې دی او دا موږ وایو نو چې کله انسولین خارجي شي نو دا انسولین چې دی دا ډایرکټ ځان بلډ ته چې دی ورسي او په بلډ کې کم ګلوکوز لیول چې دی هغه کمی چې کله ګلوکوز لیول کمی نو دا ګلوکوز یې ګلایکوجن ته بدلوي دلته کوم چې دلی نه پروموټ ګلایکوجینیسس نه مطلب دا چې دا ګلوکوز برالي د ګلایکوجن ته بدلوي نه هغه د ګلایکوجینیسس وایي دا غیر له وسیله کې اوس ګلوکوز په داسې سره څنګه ګلایکوجن ته بدلوي چې انکریز یوز اف ګلوکوز ان مسل زکه چې موږ کله حرکت کوو یا سکرار کوو زموږ مسل چې دی چلیږي نو د مسل انرژي لپاره زوم سره ګلوکوز پکار دی د انسولین بدا چل کوي چې په دغه مسل کې ودا ګلوکوز چې دا وسوځي ټیشو یو وسوځي او یو زوم سره کې سٹور کوي پروموټ ایکسس ګلوکوز کنورژن انټو پیټ او یو زوم سره چل کوي چې دا ګلوکوز بس ته بدلې دا زوم سره بدلې پیټس ته نو په دې طریقه دا انسولین چې خپل کار کوي بیا په دې زوم سره یو ډیسارډر دی چې هغه ته هایپر کلسیمیا وایي هایپر کلسیمیا زوم سره چل کوي چې کله زوم سره ګلوکوز لیول چې واشي نو ډایبټیس میلیټس چې دی نه زوم سره لګي اوس پکې مونږه بیا چې کله ډایبټیس میلیټس لګي نو دا ګلوکوز چې ضروري خبره ده چې زوم سره ګلایکوجن ته بدل شي چې کله ګلایکوجن ته بدل کیږي نو شي لګي انسولین دا کار کوي چې زوم سره ایکسترا ګلوکوز چې دا هم زوم سره سٹور کوي په لیور کې نو بیا وسې شروع شي چې کله زوم سره ګلوکوز لیول چې زوم سره سیوا شي یا زوم سره د دې ضرورت راشي مطلب یو ګلوکوز ضرورت زوم سره راغی نو بیا زوم سره یو پروسس دی چې هغه ته څه ویل کیږي ګلوکوجینولایسس ګلوکوجینولایسس مطلب دا دی چې ګلایکوجن چې دی هغه زوم سره ماتي یا په کوم ځای کې ماتي په لیور کې زوم سره کم ګلوکوز سٹور دی نه هغه بدل شي ګلایکوجن ته او د ګلایکوجن نه با مطلب دا دی چې د لیور نه ګلایکوجن نوځي او زوم سره ګلوکوز ته جوړ کنورټ شي ټیشو نو پروموټ ګلوکونیوجینیسس مطلب د دې داله د دې خبره مطلب دا دی چې زومون سره با ګلایکوجن چې دی او څه ته کنورټ کیږي او ګلوکوز ته کنورټ کیږي چې کله دا زوم سره سیوا شي او پروموټ ریلیز د ګلوکوز بای لیور د لیور نه بیرو کوي بل بل چل کوي د زوم سره پیټس چې دی نه او زوم سره ډایرکټ ته بدلی او ګلوکوز ته چې دی هغه بدلی نو دا د پنکریاس کار دی پنکریاس ماته ستو وي چې اکی پنکی اکینار سیلز دی دا غنه لاو آیلر سابلنګر هان دی اکینار سیل چې دی دا زوم سره اگزوکراین کار کوي آیلٹس اپنے گرہان چلی دا زوم سر انڈوکرائن کار کئی لیکن ہر سل دا کار چلی دا 95% ہے آیلٹس اپنے گرہان سل کم کار چلی نا زوم سر 5% ہے بیا بدی کی مگل انسولین خبر اپرا بدی کی یہ ڈیس آرڈر ہے چاہے دا ہائپر کیلسیمیا ہوئی چکل ڈائیبیٹس میلیٹس سی واشی نو بیا زوم سر چلی ایسی چل کی گی گلوکوز گلائکوجن تا بدلی گی خوچی کل ضرورت شو دا گلائکوجن چلی دا وہ واپس گلوکوز تا بدلی گی دا لیور نبر اوزی پیٹس چلی آب زوم سر کنورٹ کی گی گلوکوز تا او انسولین دا کر گئی زوم سر ایکسٹرا گلوکوز چلی آگا چینج کئی گلائکوجن تا گلوکوز لیول چلی آگا ڈاؤن کئی یعنی پا مسل کی چلی گلوکوز لیول چلی آگا سوزی نو دا دا پینگریس بارے کے چلی معلومات ہو کلاس پیل بیر جی زومیت کمانے داس بوشی ہوئی پریب چور بسیہ لیکچر چلی اب انشاءاللہ دا اسے چلی بیر پورٹ تینکیو